بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, the synchronous counters چې کوم چپټر شو دا کوم ټاپک شو دی په کې اخري نمبر چې کوم کاونټر دی دا ډیسکس کوو او دا کوم یو دی دا د اپ ډاون سنکرونس کاونټر یعنی دا داسې یو کاونټر دی چې دا به چې تاسو ته اپ یعنی اپ کاونټنګ هم کولی شي د زیرو نه والا 1 2 3 4 5 6 7 فرض کړه 3-bit کاونټر دی او بیا تاسو ته ډاون کاونټنګ هم کولی شي چې واپس 7 6 5 4 3 2 1 یعنی دواړو طرفونو ته دا کاونټنګ چې دا تاسو ته کوي. ښه, څنګه دی سرکټ؟ فرسٹ نمبر خو تاسو چینجز ته وګورئ چې دا چینجز تاسو سره څنګه کیږي. فرض کړه کیو زیرو ته تاسو وګورئ, کیو زیرو کې کو که چېرې موږ د اپ خبره کو ګورو اوس اپ ته به ځان لګورئ, ډاون ته به ځان لګورئ. دې کاونټر کې لګونډه کې کار دونه نه دی, خو بیا هم خیال وکړئ اپ کاؤنٹنگ چې کوي نو چینجز را روان دي 0 1 0 1 0 1 0 1 او واپس کا راځي نو بیا 1 0 یعنی ان پټ جے کے فرض کا جے 0 کے 0 چتا سر 1 ٹوگل موڈ کی نو هغه بیا کلاک پر راځي نو هغه بس سٹیٹ پر چینج کی 1 نه 0 بشي یا 0 نه 1 شي. خو دا اپ ڈاؤن لوگوں تک بتا سو کوي بھائی اپ طرف ته ځي کنه ڈاؤن طرف ته. دلته تاسو ګوره دایلي کلی دی بچي اپ ټک شو او اپ سره بیا لیکلی سلیش ډاون بار. دا یو انپوټ دی, دا انپوټ داسې دی اپ سلیش ډاون بار مطلب دا رہے کہ چرے اپ باندې 1 راغی, اپ باندې سره 1 نو په دغه ټایم کې په ډاون باندې سره 0 دی. ٹھیک شو, یعنی ډاون بار مطلب دا دی چې په اپ باندې صحیح دلته په ډاون باندې بدا غوټی اپ باندې که 0 راشي نو په ډاون باندې وسی 1 بوي نو اکټیو کیږي به کم یو چې په کم باندې 1 یعنی په اپ باندې 1 راغی نو تاسو سره چې اپ باندې 1 راشي نو تاسو سره به اپ کاونټنګ سٹارټ شي او که اپ باندې 0 راغی نو په ډاون به 1 راشي نو بیا به ډاون کاونټنګ چې دا به سٹارټ کی. یو انپوټ به دا استعمالیږي په دې فلپ فلاپ کې کاونټر کې. سوري, بل چې اف اف 0 خو تاسو ته ما ویلي دی هغه همیشه لپاره هایت سره لګېدلی او کلاک پلس دا ټولو ته ملاو شوی دی 1 0 1 2 دریوړو فلپ فلاپس ته. لکه چې موږ 7 پورې کاونټنګ کول غواړو نو 3 بیټ پکار دی 0 نه والے 8 پورې. ٹھیک شه, داسې پدې کې اپ ڈاؤن چې 4 بیټ هم کېدی شي 2 بیټ هم کېدی شي خو دې 3 بیټ ڈسکس کړې بس صحیح ده 3 بیټ پوکو. دا شان تاسو وګوره د آؤٹ پټ چې دی کیو 0 هغه به کیو 1 لځي او دا شان کیو 1 چې دی به کیو 2 لځي. خو په کومه طریقه به ځي هغه ڈسکس کوو. هغې دپاره چې دی هغه بائنری سټیټس چې کوم چینج راځي هغه ټول ګراف چې دی هغه ټیبل چې کوم دی هغه ټول لوګوں ته سټڈی کوو نو هغه نه پس به موږ فیصله کول شو چې څه کوو. بچې که د کیو 0 زه خبرو کم نو که چېرې اپ کاؤنٹنګ لم او که ډاؤن کاؤنٹنګ لم نو دته خو هغه کار آسان دی, بس دله صرف یو های انپوټ پکار دی او بیا کلاک پکار دی چې هغه سره څه شروع کی ټوګلنګ شروع کی. ځکه چې دا 0 1 0 1 0 1 او بیا واپس 1 0 1 0. ټیک شو, نو دله خو بس های یو انپوټ راغی او ور سره دا کلاک پلس دته ملاو شو. نو په های انپوټ باندې مطلب دا جی 0 کی 0 ستا 1 دی نو چې کله دی سنگ کلاک پلس راشي نو دی په خپل سټیټ په چینج کی 1 نه 0 0 نه 1 او دی به لګیای دک چل بده شروع کړي سټ ریسټ وکي. ها, بیا د کیو 1 خبره کوو. د کیو 1 سټیټ کله چینج کی اپ کسنګ چینج کی او ډاون کسنګ چینج کی؟ کچره اپ د طرف ته تاسو وګورئ لاندې زر اعظم ګوره اپ کاؤنٹنگ داسې کتر روان دی. ٹھیک شو, او ڈاؤن کاؤنٹنگ چې دی هغه داسې په بر روان دی. ٹھیک شو, دا ایرو دې ته خیال مه کوئ, ایرو یې غلط ده کړی دی. اپ کاؤنٹنگ چې دی دا کتر روان دی او ڈاؤن کاؤنٹنگ داسې په بر ځي. د کیون چې تاسو وګورئ کیون چې دا سټیټ چینج کیږي په اپ کاؤنٹنگ کې نو چې کله پی کیو 0 باندې 1 راځي نو کیو 1 خپل سټیټ چینج کوي د 0 نه 1 کیږي. دلته وګورئ چې 1 راځي نو دسه کی 1 نه 0 کیږي, بیا 1 راغی نو 0 نه 1 شي. ٹھیک شو, او دا غشن چې بیا 1 راشي نو دا بس چې 1 نه دی به 0 کیږي. مطلب دا رې اپ کاؤنٹنگ لپاره چې ما سره کیو 0 سي دا 1 دا د چاره لپاره جے 1 کے 1 لپاره ګوره جے 1 کے 1 کچره ته اپ کاؤنٹنگ واړي نو بس کیو 0 هغه ترا والا چې کله هغه هاي او هغه د اپ سره سره اپ چې کوم بیٹ ته مطلب اپ 1 فرض کوم ګو ساده نو 1 او دا کیو نارت چې دا کیو 0 چې کوم را روان دی د اف اف 0 نه هغه هم چې 1 نت شي نو دا تاسو سره اپ کاؤنٹنگ بکیږي او ټوګلینګ بکیږي او کلاک سره به یو یو سټ چې دا به چینج کیږي. مطلب یو یو سټیټ به چینج کیږي, سټ نه ریسټ او ریسټ نه بیا سټ. دا کله الته اپ هم هاي دی
چې تا اپ های او ساته اپ پخا مخه های ساته لکه چې اپ کاونټینګ کې دلته به 1 ساته او د سره به Q0 به او ساته چې را Q0 باندې 1 راشي نو ستا به اپ کاونټینګ پلس اوس دې کې ډاون کاونټینګ ته به موږ ورته ډاون نو پلس کچره تا سره ډاون باندې 1 راځي ٹھیک ہے مطلب اگر ٹائم کے اپ سر 0 دے اور ڈاؤن تا سر 1 شی اس بعد دے چ ڈاؤن 1 کے دو مطلب دار چ اپ پتا سر 0 ہی ہوتا چ 0 شی نو اینڈ گیٹ کو 0 چ شن دا ٹائم مکمل 0 شی دو ختم جی چ ڈاؤن بن 1 شی نو مطلب دار اس دا سر ڈاؤن کاؤنٹنگ کی کلا چینج دا جی اس دے تو گورے Q1 کے چرتا سو گورے نو Q1 کے ال چینج دا جی چ Q0 بن 0 رش اس گورا دل تک Q0 بن چ دا 0 راغلے نو 1 0 شوے دے دلته زیرو راغله نو 0 1 شوه ده دلته کی 0 1 چې زیرو راغله ده نو کی 1 نو 1 نس شوه ده 0 شوه ده نو پر ڈاؤن کاؤنٹنگ کې چې کړه تاسو را کی 0 بار راشي مطلب دا رہے چې کی 0 الٹا شي 0 شي نو تاسو را پر ڈاؤن کاؤنٹنگ وکيږي نو دا به آر کاوه مطلب دا رہے کہ ڈاؤن والا 1 کیږي نو چې بیا دې 1 او 1 د سشي دا به 1 شي مطلب دا رہے دې وسکيږي دا به تاسو سره چې دا نو چې 1 1 چې تاسو سره اند شي نو تاسو به یو های سیګنل به ملاوي شي او های سیګنل به الته ټوګل ته لاړ شي دا غشن کې چر دې دا کیږي خدا ډاون کاونټینګ لپاره ته دې اپ طرف ته تاسو 1 راغی نو بیا کی 0 باندې چې تاسو 1 راځي نو تاسو به اپ طرف ته چې دا به ټوګل به کیږي او سټرکچر سره به کیږي نو دا کنډیشن یا Q0 ورسره اپ چې اند کې او دا غشن Q0 بار سره ڈاؤن چلے دا اینڈ کے اور بیا دوڑ سکے پلس کے آر کے اور دا چالا ور کے دا با ور کو جی ایف ایف ون لا فلپ فلاپ ون لا نو اس گورے ہاں گورا کیو زیرو سر چدے اپ چدے دے اینڈ کے اولان دے کیو ناٹ بار سر کیو ناٹ بار بکل رازی چکل دی زیرو شی نو دے با دا با کیو ناٹ بار با دے دے بس شی دے با ون شی نو دے چکل ریسٹ شی مطلب دا سے ایک شو چھ دے ون شی او دلتا دسر چھ دے دا ڈاؤن چھ دے ڈاؤن ڈاؤن چھ دے دا اصل چھ چھ اپ مثال پتور دا زیرو دے نو ڈاؤن سا شے دے دا بتا سر ون کی این والٹر مطلب دا رہ دے بسو کی دے با دے ون کی ٹک شو نو دا ڈاؤن مانا چھ کل دے را شی سگنل را شی نو دا دوال چھ اینڈ شی دو دا ڈاؤن کاؤنٹنگ دا پارا او دا ڈاؤن اور سر چھ کم کیو ناڈ بار دے دے اینڈ شوے دے او دلتا اپ سره چې د Q0 اند شوه ده او دا دواړه دلته ار گیټ لور کې او دا ار گیټ اوټ پټ J1 K1 لور کې اوس کده ډاون Q0 بار راځي مطلب 1 شي نو اټم کې بدې 0 او کنه Q0 اپ راغه نو دې ټایم کې بدې ډاون Q0 بار به 0 نو چې کم یو سیګنل د کم طرف نه راغه که اپ طرف نه راغه او که ډاون طرف نه راغه نو هغه بدې J1 K1 لور شي هغه بدې 1 کوي او کلاک سره به ټوګلینګ کوي او که اپ سایډ ته او کنه ډاون سایډ ته نو ستا خو خلا چې کم طرف ته کاونټینګ وړي اف اف 1 کیسه خو شو اوس راځو اف اف 2 ته چې د تو ان پټ سیم په کار دی اپ کې سیم په کار دی او ډاون کې سیم په کار دی اوس که چېرې اپ غواړم اف اف 2 د پاره نو اپ خدا دے قطر روان دے نو مطلب دا دے چکل 1 1 را غلے دے Q0 او Q1 وانے چکل 1 1 را شی نو Q2 خپل حالت چینج کی دے 0 دا 1 کی گی او چکل آخر کے بیا 1 1 را شی نو بیا خپل حالت چینج کی دا 1 نس کی گی 0 کی گی خدا ایرو دا ڈائریک لکھ دا 1 نا 0 دا پارا دا ایرو دے دی دا پارا گڑے دا ہم اس ڈاؤن کاؤنٹنگ کے کل دے خپل حالت چینج کی Q2 واپس چې دی زی نو واپس دلته کې چاره تاسو وګورئ چې کله کیو 0 کیو 1 باندې 0 0 راغلی دي نو چې کوم ستا اف اف 2 دی هغه 1 نه سټي هغه 0 طرف ته ځي یعنی ډاون کاونټینګ د پاره چې په کیو 0 کیو 1 باندې 0 0 راشي نو سټیټ کې چینج راځي لکه دلته وګوره 1 نه 0 کیږي بیا چې دلته بر دی خو دلته 0 0 راشي نو دا سکیږي د 0 نه سکیږي 1 کیږي دلته واپس راځي نو ڈاؤن کاؤنٹنگ دا پارا تا تا پا کیو زیرو پا کیو ون مانے سا پا کر دی زیرو زیرو پا کر دی نو حالت چینج کی گی او پا اپ کاؤنٹنگ دا پارا تا تا پا کیو زیرو پا کیو ون مانے سا پا کر دی ون ون پا کر دی نو بیا دا کیو ٹو یعنی ایف ایف ٹو فلپ فلاپ چکم دے دا رسٹ ریٹ چینج کی گی او اگر تا تا زیرو دا ون یا دا ون نا زیرو در کئی نو دا یاد ساتھ ہے چھ ڈاؤن کاؤنٹنگ دا پارا Q0, Q1, 0, 0 پا کر دے او دا اپ کاؤنٹنگ دا پارا Q0 او Q1 چھ دے اگر 1, 1 پا کر دے نو اس وقت ہو گو رہا ګور تاسو ته موه چې ډاون کاونټینګ د پاره اپ کاونټینګ د پاره چې تا ته Q0 Q1 پکار دی او سره اپ پکار دی نو ګور Q0 او Q اپ خو الریډي دلته اند شوی دی
نو دا اند ډایرکټ دی اند ګټ تراواله او د سره دا Q1 هم اند کړه نو دا بس چې Q0 Q1 او سر اپ چې دا اند شو او دلته تاسو وګورئ دلته Q0 بار او ډاون چې دا اند شوی دی او دلته نو سره Q1 بار هم اند کړه نو Q0 Q1 بار او ډاون چې دا دلته اند شوی دی اوس که دلته 1 راځي نو ڈاؤن کاؤنٹنگ بکیگی مطلب دلتا چی زیرو زیرو کل رازی دلتا سرا جی دلتا چی تا سرا زیرو زیرو رازی زیرو زیرو نو تا سکی گی نو تا سرا چی گنو زیرو زیرو چی رازی نو آگا چی کم بار دا اگا بار بے سکی دا کم میں ون کی گنا نو چی کل تا سرا دا ون چی نو تا سرا سکی گی چی ون چی نو دا ون ون بدلتا رازی نو ڈاؤن کاؤنٹنگ بکیگی کنا دلتا رازی بارا کیو زیرو کیو ون کیو زیرو کیو ون ورسرا اب نو اپ کاؤنٹنگ بکیگی او دا فلپ فلاپ چې ده دا تاسو فلپ فلاپ 2 چې دا تاسو ان پټس دي نو دا په دې صحیح کې سره تا اپ ډاون چې ده بچې دا کاؤنٹنگ کی او ګور J2 K2 دا پر چې Q0 Q1 اپ پکار ده ور سره J2 K2 تا کچړ ډاون غوړل نو Q0 بار Q1 بار او سره څه پکار ده دا ډاون پکار ده ها هیڅ بچې او دې طریقې سره چې ده تاسو اپ ډاون کاؤنٹنگ چې ده کیږي ها بچې دے بارے لگ سوچو کہ دادا سے نہیں کی گی دا لگوں تک یہ بتا سو دا کم ٹائمنگ ڈائیگرام دے دا بہت سر لگ گو رہے ستا سٹیٹس کے لگ کیو زیرو سٹیٹ کے کلر چینج رہا دی کم لاجک باندھ رہا دی کیو ون کے داشن کیو ٹو کے اور سر دا گو رہے دا جے زیرو کے زیرو کلر حالت چینج کی چی کلر ون ورطہ ملاو چی داشن جے ون کے ون کلر چینج کی چی کلر کیو ناٹ بانے ون رہا دی کیو زیرو باندھے اور سر اپ چے دے نو اپ تا پارا مطلب اپ کاؤنٹنگ او کنا ڈاؤن ہوئے نو چھ بیا ڈاؤن دا پارا چھ نو چھ کلے کیو ناٹ وانے زیرو راشی او نو بیا بسکی گی دا با ڈاؤن کی گی بار مطلب دارے چھ تاثر زیرو راشی خواب دا غشن جے ٹو کے ٹو کلے خالت خپل چنج کی چھ کلے کیو زیرو کیو ون بارے ون راشی نو اپ کاؤنٹنگ بکی گی اپ سنگنل بور سرم راولے پلس یا ک ڈاؤن دا پارا وینو چھ کیو زیرو او کیو ون مانے سشی زیرو زیرو راشی نو بار سر آگو یا ون کی گئی مطلب دلتا چھ زیرو زیرو راشی نو ڈاؤن کاؤنٹنگ بکی گئی اور دے سر دا پورا سرکٹ چھ دستا سو جوڑ چھ بچے دستا سو اپ ڈاؤن کاؤنٹر سو بس دے لیکچر سر آستا سو دا ٹولی لیکچر دا کاؤنٹرز چھ دے دا سیکشن کور سو